له لیبیا 15 افغان بندیان هیواد ته راوستل شول. قاهره د افغانستان سفارت په قاهره کې اعلان کړی چې د سفارت د هڅو او د اړوند ادارو په همکارۍ 15 افغان بندیان له لیبیا څخه افغانستان ته راولېږدول شول. د سفارت په وینا په دې اړه د لیبیایي چارواکو او نورو اړوندو ادارو سره همغږي کړې وه، خو دا یې نه دي ویلي چې یاد افغانان په کوم تور نیول شوي وو. سفارت زیاتوي چې هڅه کوي پاتې افغان بندیان هم د قانوني او اداري چارو له بشپړېدو وروسته په نږدې راتلونکي کې هیواد ته انتقال کړي، خو د پاتې بندیانو دقیق شمیر نه دی څرګند کړی. لیبیا د اروپا په لور د ناقانونه کډوالو له مهمو لارو څخه ده. ډېری هغه کسان چې د مدیترانې سمندر له لارې اروپا ته د تګ پر مهال نیول کیږي د لیبیا په توقیف ځایونو او زندانونو کې ساتل کیږي. د ملګرو ملتونو د کډوالۍ ادارې مخکې ویلي وه چې په لیبیا کې د کډوالو بندي کول د نړیوال بشري حقوقو له معیارونو سره په ټکر کې دی او سپارښتنه یې کړې وه چې ژغورل شوي کډوال باید خوندي ځایونو ته ولېږدول شي، نه زندانونو ته. کارپوهان وایي یو شمېر افغانان د کار، سوداګرۍ او یا اروپا ته د تګ پر موخه منځني ختیځ او شمالي افریقا هېوادونو ته سفر کوي، خو د قانوني اسنادو د نشتوالي له امله ځینې وخت نیول کېږي او د اوږدې مودې لپاره په توقیف کې پاتې کېږي.